د ملي نغمو ډول او سرنی د غوازونه د جلال آباد ښار په پښتونستان واټ کې د کرکټ د اتلې لوبډلې په بدرګه غږیږي. د سې شمې په ماښام په دې واټ کې په سلګونو ځوانان راټول شوي او په ژوندۍ بڼه له زیمبابوې سره د افغانستان د کرکټ سیالي ننداره کوي. د افغان لوبغاړو په هر شاټ او ویکټ اخیستلو سره ځوانان په احساساتو راځي او په چکچکو اتڼونو او نڅاو خپله لوبډله تشویقوي. د دې لوبې د خپرولو پر مهال نندارچیانو ته د سولې او امن پیغامونه ورکول کیږي. چې په سلګونو تر ننګرهاریان ځوانان د شینوار د بیلابیل ولسوالیو څخه راغلي دي او د جلال آباد په دې ښکلي او تاریخي ښار کې سر راټول شوي او د کرکټ لوبې ننداره کوي. او دا د زمنګ دغه دننه دغه ماښام چې موږ تاسو سره دلته راټول شوي یو په دې نن ماښام کې او ماخوتن دی ګوره فقط د په خاطر چې ننګرهار همیشه د پاره د سولې امن خار پاتې شوی دی او د ننګرهار هوړ او زوړ او سپینګیرې که ښځه ده که نر دی د سولې تیږې دي او د سولې ښایسته پیغام لري او په دې هیله چې موږ په ډېر لنډ وخت کې د خیره یو څو کاله پرمختللی او په خپلو ولاړ افغانستان ولرو. د ځوانانو دغو ګرمو احساساتو د ننګرهار ولایتي چارواکي هم دې ته اړ کړل چې راشي او د ځوانانو په څنګ کې د خپلې ملي لوبډلې بریا په شریکه ونمانځي. د افغانستان او زیمبابوې ترمن د کرکټ دغه سیالۍ په شارجه کې و چې لومړی زیمبابوې په ټاکلو 50 اورونو کې د وو لوبغاړو په سوځیدو افغانستان ته د 253 منډو هدف وټاکه. وروسته افغان لوبغاړو په 24 اورونو کې دا هدف د شپږ لوبغاړو په سوځیدو پوره کړ. د افغانستان لخوا شهزاد محمدي 101 منډې جوړې کړې او د دې لوبې غوره لوبغاړی اعلان شو.